بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گران مینا والو زیو زل بیا تاسو تا دا سکرین پا مخوانی تاسو تا مخامخ شوم. گران مینا والو زیم عبدالحکیم صدا بہار دا یوٹیوب چینل عبدالحکیم ٹی وی چیئرمین او نن مونگ تاسو لے پروگرام یو خوندور زیتا یو شین زیتا دا سی زیتا روڑو چی مسافر بخوشا لیگی او ور سره به زمونږ د وطن مینوال هم په مخ باندې مسکا نن وینه مزه. ما وی راځه نن دا مسافر داسې ځي ته بوځه چې داس دخوی خوشحالي شي کنه. ټوله ورځ مزدوري ټوله ورځ دیاړي راځه نن یو داسې ځي ته بوځه چې داس لونه خوشحالي شي. نو نن می راوستل دلته نن روبو سره یو باغ دی یو ښایسته شینکی ده ګیر چاپېره غرونه او مینس کې یو ښایسته میدان یو تالاب او ښایسته ښایسته بوټي دي. نو مونږ سره خوندور شاعران هم در موجود دي. مونږ سره نامور شاعر جناب حبیب الله یوسفزی صاحب هم موجود دي, جناب سجاد صابر صاحب هم موجود دي, ور سره سلیمان تنہا صاحب هم موجود دي, او میلما جناب یاسر خان هم موجود دي. تاسو وینئ مونږ سره شاته په کیمرې کې. آج ہی مونږ پروگرام سٹارٹ اخلو خو مونږ سره پلان اوسې گئی. مونږ سره ټول پروگرام تاسو مخ په مخه وګورئ. مونږ پروگرام سٹارٹ اخلو د سجاد صابر صاحب نه چمنگتا او تاسو تا او ټول ملک تا د دې پښتنو باره کې یو خوندور خسته کلام وړاندې کی چې دا پښتانه را ژوندې کی دې پښتنو کې جذبې پیدا کی. سجاد صابر صاحب راځه او دې مسافرو تا یو ښکلی کلام وړاندې کا. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه, شکریہ عبدالحکیم صاحب, ډیره مننه کومه چې په دې لنګ تنګ وخت کې تاسو ټیم وستو او زمنګ د پاره رالی دلته, خاص کر د مسافر ورونو د پاره رالی, او ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلام کوم, مسافر ورونو ته په پښتنه مینه سلام کوم, او دا دعا مې ده چې چرته یې خاد آباد او خوشحاله اوسئ. یو غزل به ویم خاص کر پښتنو ته په یو پیغام ورکړم جی, چې د غفلت په خوب و دشو پښتون, چې د غفلت په خوب و دشو پښتون, ځکه خو خوار په ژوندانه شو پښتون. په دشمنو او تربګنو کې بوخت دی, په دشمنو او تربګنو کې بوخت دی, د غیر غماز د جواب نشو پښتون. چې د آواز نه به زمري تښتېدل, چې د آواز نه زمري تښتېدل, ورته حیران یم چې څه شو پښتون. ډیره مننه. او شعر دی حبیب الله صاحب, د مړې پښتو وجود به بیا ژوندی شي که خپل وطن کې چرشته شو پښتون. سجاد صابره دشمنان به تختی, سجاد صابره دشمنان به تختی, که خپل غیرت ته پکاته شو پښتون. والسلام. ډیره مننه جی. دا او سجاد صابر صاحب, سجاد صابر صاحب زه ډیره مننه او ډیر زیاته شکریہ ادا کوم. ولی چې کله هم زده خواله ورغلی ما د مال ټیم را کړی دی, او د ټول نه غټه خبره چې کله هم د مات کلام وړاندې کړی دی, نو د پښتو او د پښتون او خاص کر مسافر دے سو پیغام ور کڑے دے او ور سرے پختون قوم پا جذبہ کڑے دے. نو زیادی را شکریہ دکم. آگرانی عزت مندو پروگرام مخ پوڑان دی بوزو. مونگ سر جناب حبیب اللہ یوسفزی سے ہم موجود دے او جناب سلیمان تنہا سے ہم موجود دے. خو زبا سلیمان تنہا سے دعوت ورکو. نو سلیمان تنہا سے زمون دی منوالو تا سخوندور کلام پیش کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. د عبدالحکیم صاحب مننه کو بیا چې ټیم یې راکو او مسافرو دپاره پروګرام را جوړ کړی دی. نو ډېر لرې پسې رالو, امید به کوو چې ستاسو به خوښ شي پروګرام. غزل بیا مډارک چې ښایستونه دي بلها بلها بلها, ښایستونه دي بلها بلها بلها, رخسارونه دي بلها بلها بلها. مننه. هغه زړونه چې د هر څه نه صفا دي, هغه زړونه چې د هر څه نه صفا دي, جوماتونه دي بلها بلها بلها, د قدرت کرشمې بیلې بیلې بیلې, د قدرت کرشمې بیلې بیلې بیلې, تخلیقونه دي بلا بلا بلا. او مسافر یم په زړه کې مې جانانه, دا شعر دي مسافرو ته ډالۍ چې مسافر یم په زړه کې مې جانانه, ارمانونه دي بلها بلها بلها. مننه. مسافر یم په زړه کې مې جانانه, ارمانونه دي بلها بلها بلها, او اغستل دي د ساګانو په ساګانو, اغستل دي د ساګانو په ساګانو, دا حکمونه دي بلا بلها بلها. او زما شپې ورځې پخې ښکلې تیریږي,
زما شپې ورځې پخې خولي تیریږي ستا غمونه دي بلها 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 زما شپې ورځې پخې خولي تیریږي ستا غمونه دي بلها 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 او سلیمانه د یو خولي په سیره کې سلیمانه د یو خولي په سیره کې بیا رنگونه دي بلها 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 سپرلیه زر راځه د ځان سره خوندونه راوړه سپرلیا زر راځه د ځان سره خوندونه راوړو زما دې خړ د خټو کلي لشا لونه راوړه داو جناب سلیمان تنها صاحب یو خوندور کلام تاسو ته پیش کړو ګران مینوالو موږ سره اخیرې غړې یو درون شاعر یو نامور شاعر په پښتو مین انجینیر حبیب الله یوسفزی صاحب موجود دی تاسو وینئ موږ سره ایبرا غواړم خو لږ تاسو ته بیا راشین کې وستایم عزتمند راغلی یو ډېر لرې راغلی یو د ټول وطن لپاره ګورې راغلی یو ساس دفار راغلی یو نن که تاسو تاسو د یوټیوب په پاڼه د فیسبوک په پاڼه او د پیج په پاڼه باندې تاسو ته مخامخ یم نو زه ستاسو هم شکریا ادا کوم خو ګورې دا پروګرام ما ساس دفار راوړی دی او ډېر په مینې واورئ او زموږ پروګرامونه مخکې په وړاندې تاسو هم شیر کوئ زموږ د یوټیوب چینل عبدالحکیم ټی وی تاسو سبسکرایب کړئ او ګینټې نشان هم وهئ دغې سر به تاسو ته نوې نوې ښایسته ښایسته تازه تازه شینکی شینکی ویډیو ملاویږي لکه څنګه چې نن شینکی ماحول وینئ درانه شاعران وینئ یو ښایسته شاعران وینئ په پښتو مین شاعران وینئ ګیر چاپېره غرونه دي شینکیانې دي موږ خپل مزه هم واغستله خو موږ چې راځه کم خلک چې بار ملکونو کې اوسیږي په دوبۍ کې ملیشیا کې په یو ایس کې په یو کے کې چې هغوی هم د خپل ملک ته شینکی ډېر دلیر ځای نه ویني نو ګران عزتمندو زه خپل نامور شاعر خوندور شاعر په پښتو مین انجینیر حبیب الله یوسفزی صاحب ته دعوت ورکوم چې راشي او تاسو ته مخاطب شي او په دې خپل پښتو ژبه باندې رڼا واچي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نډومبه د عبدالحکیم ټی وی شکریا ادا کوم او یوازې د دې خپل وطن نه زمونږ د وطن نه بهر چې په ټول دنیا کې څومره مسافر دي هغه ټولو ته فردونې وړاندې کوم او دعاګانې او سلامونه سپرلیا زر راځه د ځان سره خوندونه راوړه سپرلیا زر راځه د ځان سره خوندونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه بس خنداګانې خوشحالي غواړم امن غواړم بس خنداګانې خوشحالي غواړم امن غواړم ارمان مې ځوان کړه سپین سهار شه مشالونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه سپرلیا زر راځه د ځان سره خوندونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه زلتا غواړم ډیر نه غواړم بس دا غواړم زلتا غواړم ډیر نه غواړم بس دا غواړم د فکر ناوی لمی رنگ پرنگ گلونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه سپرلیا زر راځه د ځان سره خوندونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه تا ته بیا دوی کرا یادې در نه هیر چی نشی تا ته بیا دوی کرا یادې در نه هیر چی نشی چې پر خېستا شي د یار زنې لخالونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه سپرلیا زر راځه د ځان سره خوندونه راوړه زما دې خړ د خټو کلي لشالونه راوړه نور بز سوایم سنا وایم داغ بسته نور بز سوایم سنا وایم داغ بسته چې ارمان ګل کړی را لها غو می دون راوړه
زما دی خړ د خټوک لیل شالو نا راولا سپرلی زن را زد زان سر خوندو نا راولا زما دی خړ د خټوک لیل شالو نا راولا دزړ بلبل با می خوشاله شنغ می با وای دزړ بلبل با می خوشاله شنغ می با وای دے تخیل می رنگین غوند خیالونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه سپرل زرا زد ځان سره خوندونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه لکه د پرخی پر باران شا چې وږما وږمشي لکه د پرخی پر باران شا چې وږما وږمشي زمونږ د غره شالې لمنې له رنګونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه سپرلی زر را زد ځان سره خوندونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه پیزا خوشاله کړه سپرلیا حضرتونه جاړي پیزا خوشاله کړه سپرلیا حضرتونه جاړي خوږی مصری خوږی سندری غزلونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه سپرلی زر را زد ځان سره خوندونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه پتراړو شونډو می پاړونه د هجران پرات دی پتراړو شونډو می پاړونه د هجران پرات دی مایو سبزی لا په مستۍ کې غورځنګونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه سپرلی زر را زد ځان سره خوندونه راوړه زما دی خړ د خټوک لیل شالونه راوړه ډیر زبردست جناب حبیب الله سبزی صاحب چې تاسو ته مخاطب وي ګران مینوالو زمونږ نننی پروګرام د غره غاړه اختتام پذیر کیدونکی ده خو ګرانو مینوالو څو ورځې مخکې زمونږ درون شاعر جناب بابو خانګړیوال د هغې خورې په کینسر کې مبتلا و د 20 سال جوانو او هغې د دې دنیا نه تشریف یوړو نو هم بابو صاحب پخپل هم په خپل خورې پسې یو کلام لیکلی دی نو هغې ته به دعا هم کوو او یو سو کړی پتی تاسو ته وړاندې کوم رو رو دی زړ صبر ک زما موری زیا سر لتا شما جدا موری زیا سر لتا شما جدا موری رو رو دی زړ صبر ک زما موری زیا سر لتا شما جدا موری او پروت پدا سیرن سیم روغ بنا شما پروت پدا سیرن سیم روغ بنا شما تگ می حقیقت دید دنیا موری زیا سر لتا شما جدا موری او ستنی شیوی موری جانی زہو مستانی شوم ستنی شیوی موری جانی زہو مستانی شوم ستنی زڑ دم دکڑا اللہ موری زیا سر لتا شما جدا موری رو رو دی زڑ سبر کزما موری زیا سر لتا شما جدا موری یا روح چی می دتن شی پرف تن کلا روح چی می دتن شی پرف تن کلا مخ می کپلور د بیت اللہ موری
زیا سر لتا شما جدا مریم او سم رخ پلق پلوان وال یاران زما سم رخ پلق پلوان وال یاران زما ٹول می جنازی لیرا بلا مری ٹول می جنازی لیرا بلا مری زیا سر لتا شما جدا مری یا خویندی رو رو پلار بمی غم جنوی ٹول خویندی رو رو پلار بمی غم جنوی رول دویل تسلی تور کوا موری زیا سر لتا شما جدا موری او نخو تدلا سمی اونائی جانی نخو تدلا سمی اونائی جانی خپل زڑ پی زخمی را ٹولوا موری زیا سر لتا شما جدا موری یا وای بابو داسی سوک زہر مشا وای بابو داسی سوک زہر مشا سنچ زڑ زہر دینن لتا موری زیا سر لتا شما جدا موری رو رو دزڑ سبر خزما موری او زیا سر لتا شما جدا موری زیا سر لتا شما جدا موری گران مینوالو مونگا پروگرام پل اختتام ترسو دغرا غاڑا هم تاسو نه اجازه غواړی زه مونږ ملګری هم تاسو نه اجازه غواړی ور سره زمونږ د یوټیوب چینل عبدالحکیم ټی وی ټول ټیم هم تاسو نه اجازه غواړی ګرانو عزتمند مونږ سره په هر پروګرام کې پلای نو سیږي چې تاسو زمونږ کلی کلی پروګرامونه تاسو ته ملاویږي تاسو نه د یوټیوب چینل عبدالحکیم ټی وی چیئرمین عبدالحکیم صاحب هر تاسو نه اجازه غواړی الله تعالی خوشاله آباد او کامیاب ساته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته